السلام عليكم قرانا من اولو عبد الله ماشوم او زما مشترکه یو غانا درته وای او نن ډیر قدرمن شازلمه استاد پکی استاد ما ته یو خپل چینل هم ډیر زیات مشهور دی زمو چینل تم راغو ډیر مننه السلام علیکم من اولو څنګه ته به تونم خدي عبد الله ماشوم چې کوم دی ما سب چینل کړي دا خواري کړي دا خپل باندې او نن زما پر ریکوست باندې دا عبد الله ماشوم ګلاب ما پر ریکوست باندې چې کوم دی چینل سبسکرایب کړي ډیر ډیر مهرباني مې ډیر ډیر مننه مې ټول مرګر ته خاص کوم شکر ډیر تر دې ته